دا خبره د چا نه پټه نه ده چې د خیبر پختونخوا صوبایي حکومت د ناټو سپلای بندولو دړکې ورکولو باوجود اوس هم زیاتره انحصار د امریکې له لورې د اولس خیر ښېګڼې کارونو او منصوبو مکمل کولو لپاره ورکړې شوي امداد باندې کوي. د کیری لوګر بل لاندې خیبر پختونخوا کې د 1500 میلیونه ډالرو په لګښت یو شمېر منصوبې د 3 نه تر 8 کلونو پورې مکمل کېدونکي دي. ځینې منصوبې داسې هم دي کومې چې هم په امریکایي امداد سرته رسېدلي دي چې ترېنه حکومت او اولس ګټه پورته کول هم شروع کړي دي. په مکمل شوي منصوبو کې د پښتونخوا سویلي ضلع ټانک سره نږدې جنوبي وزیرستان په خاوره جوړ شوي ګمل زام ډیم پراجیکټ هم شامل دی چې ترېنه د 1000 میګاواټه بجلی پیداوار هم شروع شوی دی او په سلګونو بېروزګاره مقامي خلک په روزګار شوي دي. د امریکې امداد او د صوبایي حکومت له لورې ترې ګټه پورته کول د چا نه پټ نه دي. د روانې میاشتې په شروع کې په شمالي وزیرستان کې د طالبانو امیر حکیم الله میسو د وژنې وروستو خیبر پښتونخوا اسمبلی د احتجاج په توګه د ناټو سپلای بندولو قرارداد پاس کړو چې پکې وفاق ته ویلي شوي دي چې که 1 نومبر پورې ډرون حملې بندې نه کړي نو دوی به پخپله ناټو لاره وتړي. د تحریک انصاف مشر او پارټۍ په خپلو مقاصدو کې څومره نیک نیته دي د دې پته به د 1 نومبر نه پس لګي کله چې به دوی د خپلې وعدې مطابق د ناټو سپلای ودرولو هڅه کوي. آیا دغه هڅه به کولی شي او کنه ممکنه په نظر نه راځي ځکه چې عمران خان او صوبایي حکومت تر دې دمه د امریکې هغه فنډونه بندولو خبره نه ده کړې کوم چې هم د پښتونخوا حکومت په هدایاتو په صوبه کې استعمالیږي. تنخوا اولس عمومي رای لري چې صوبایي حکومت د خلکو جذبات راپارولو لپاره د ناټو سپلای ودرولو خبرې کوي او دا چې د امریکې په امداد انحصار کوونکي مشران خپل سیاست خپړه کولی شي ولې داسې هیڅ یو اقدام نشي کولی چې د کوم په سر دوی امریکا خفه کړي. اولس دا هم وایي چې د صوبایي حکومت اوسنی اقدام هم تش اولس په دوکه کې ساتل دي او د هغوی بنیادي مسلې هوارولو نه سترګې پټول دي ځکه چې دوی خلک په نورو مسلو کې ښکلول غواړي چې دا شان د ولس توجه د اصل شخړو نه واړوي. د دوی خپلو کې اتفاق نشته او چل یې موږ ته جوړ کړی دی مسلمانانو ته خپلو کې هم میلو دي امریکې سره هم بل سره هم او موږ ته صرف چل جوړ کړی دی مسلمانانو ته او موږ د قربانۍ ګډان یو بس پکې حلالیږو مرو بس زو پکې اوسوک تپوس والا نشته. عوام سره هسې دوکې موکې کوي لګیا دي چې ډراون بندو دا کوو هغه کوو پہلا دا دی چې یو مہنگائی دومره شو چار غریب سڑے غرکے کی لگیا دے پکے حکومت وار سره ملاو دے او غریب عوام پکے پسکے کی لگیا دے او تباگی کی لگیا دے. د پختونخوا خلق صوبائی حکومت نہ غختنه کوي چې دا ټو سپلای او ډرون بندولو په سر نه حل کې دونکو معاملو په ځای دی دا غوی اصل مسرو هوارول لوري ته پام وکړي. عوام ته دوکي ور کوي دی پار نه لار شي وی ډرون بند کوي دو کوي او کوي په دوی مړخ نه بیا امداد روړي نو اول خو پکاردار چې دی خپل ځان سم کی نو ان شاء الله هر څه به سم شي. دیلا عوام ووټ ور کړی دی پکاره چې د عوام غمو کې دوی سره د امریکې غم دی د هغوی نه پیسې اخلي او ځان جوړوي او عوام نه د غریب خلک تو تباه شو ګرانې یې مهنګایي ډېره زیاته شوه د هغې لپاره سن بندوبست کول پکار دي. دوی سره شپه ورځ دغه غم چې امریکا به امداد بند کړي موږ هغوی ته څه بند کړو او موږ ته بند کړي دا ټول غلط سیستم نه دی لپاره چې عوام غریبانو ته خیال وکړي. د اولس نه د امنیت ټینګولو په نوم ووټ اخیستونکو واکمنو لا د مظلوم عوام په خاطر اوس دوه مخیزه پالیسۍ پر خودل پکار دي ځکه چې د پښتونخوا او فاټا اولس د 1300 کلونو راهیسې مسلسل کړیږي او نور کړیدل به دوی شاید چې برداشت نه کړی شي. اولسي رائے مطابق ناټو لاره بندولو په ذریعہ ډرون حملې او درول بیخي ناممکن ده. پکار ده چې صوبایي حکومت په دې معامله خپل سیاست تکولو او د اولس وخت ضایع کولو په ځای د امریکې نه د اولس خیر ښېګڼې لپاره ترلاسه شوی امداد په صحیح مقام باندې ولګوي. کیمرامین آصف قدری سره زاهد الله خان، وزیر، خیبر نیوز، پېښور.